السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نننے ویڈیو کی ددی سٹ مطلب دا چکو ددی تیرا چکم دا اغا 19 انچ دا 19 انچ تیرا دا او کالر چکم دے اغا 14 انچ دے دام ګورو او دې پسې بیا د مطلب چې په کومه طریقه آرام خول یعنی دا نستونی دا ځای کټ کوم په کمیس کې سور ناپ لا سور کټ کوم نو تقریبا د 15 سایز یعنی چې د کمیس چوڑای 15 انچ وی پنځلس انچه چې د کمیس چوڑای وی پلنواله وی د اغه نواله تر 30 انچ پورې تاسو تازه سایزونه خایما او بیا تاسو ځان لو ګوره که مثال په سمج کې ناراضی نو بار بار هغه ویډیو ګوره نو ان شاء الله سمج کې ممکنی او ډیره انتخابی اسانه طریقه درته خایم خو ویډیو فورا ګوره چې په سمج کې مراشي ځکه چې دا طریقه لګ بدل لا نو بیا دا نه وی چې یاره تاسو وای چې دا خو مطلب دار چې غټ رالو یا واړه رالو مطلب دار چې ځان په فوی کوي صحیح ده اول دا سوټ چیک کو دا ما وسکټ کو او دا سوټ د دې ان شاء الله را روانه ویډیو کې زتا سو سره د دې فل ګیر هم د دې پرتوک چې د فل ګیر والا دی دا کمیس خد غټ کست او د دې لمبای چې کم ده د وګدواله چې کم ده هغه صرف 35 انچ ده دا په دې رقم په دې کې مطلب دار چې کالر یا کالر ده په دې کې ځکه چې حالا ماسی ده کټ کړل نو دا حالی سایز چې کم ده هغه ما 13 یو ویډیو کې خود نه ده خو باقی د دې دا چک کې مطلب چې دا پس رقم باندې پدې کې کالر په پدې انداز کینی اوس په موږ پدې کې د آرام خول سایزو نظر تاسو ته خایم چې مطلب سورا دا ترخ چې کم دی دا سورا کمیس له سونه په کار دی عام استادان وی چې د چاته سلورم حصہ یعنی د کمیس د کسٹمر د کسٹمر چاتی چې سم روي د اغه سلورم حصہ مثال په تور د کسٹمر چاتی 40 انچ ته نو 10 انچ په آرام خول راوستې شي ٹھیک شو او سو کوئی چیارا پس طریقہ سو کوئی پس طریقہ نو اگے کے زما دا طریقہ دا چې وز دا کمیس ته نو د دې پلانواله چې کم دی پلانواله موږ سره د دې د 20 انچ ہے خادی کی یو خبر بل هم دا د دې کمیس 13 چې دا 19 انچ دا او چوڑائی 20 انچ دا خدا 20 من بر 19 را وړو مطلب یو عمر دی نه د سرم ما د شکار کړه تاسو بده شکار کوي چې دا 13 او د کمیس پلانواله یوم روی نو هغه کې بنیمه انچ دا ځای صرف دا ځای ښکتا نه دا ځای بنیمه نیم انچ یا 200 تر به زیات کړي او دا بر اتیره چې کومه دلته خو به فکس راولې لکه دا ما 19 انچ را وستې دا خو دې دا غي نه لاندې به تاسو 200 تر کم شې نو دې کې به تاسو ته نیم انچ فاصله ملاو شي نو هغه بس تاسو د آرام خول مطلب دار چې د سلای د پاره زی شي ٹھیک شو ها د دې دا 20 انچ دې کې چوڑائی دا پلانواله دې کم شل انچ ہے ٹھیک شو نو دې لمه آرام خول په دې طریقه خو زه چې کوم آرام خول سایز اخلم نو په دې طریقه باندې اخلم دا ما په دې طریقه باندې مطلب سیده او بیا دا سیده دا د پاوکم اته انچ ہے پاوکم اته انچ ہے خدا پاوکم اته انچ ہے بدې لمنګا څنګه کټ کوو نو دا ویډیو تاسو پورا وګور ان شاء الله بیا بس تاسو په سمج کې راشي او دې کې زه تاسو ته سایزونه هم خایما ٹھیک شو او دینا علاوه دا د آرام خول ګولۍ چې د چسنګ تاسو ته مناسب کاریږي نو هغه سی کټ کړئ ٹھیک شو ځکه چې په دې باندې ډیر ارچا ته خپل سو کو قابلیت کاریږي نو بیا مطلب دا چې سو کوئی چې یاره دا صحیح نه دا سو کوئی چې دا صحیح نه دا چې کوم تاسو ته مناسب کاریږي نو هغه طریقه وکړئ منګه خپل د دې ځنه سلوټ فل ختمه و نه ځکه چې منګه بیا راته مسله جوړیږي ها دا به موږ په دې طریقه باندې یعنی انچ ټیپ دا درې نیم انچه من کټ کړو دي ځکه درینی میں نو د دغه درینی مو نصیب به منګه انچ ټایپ چې دا سکیدو دا سی بدا منګه غل ما کټ کړل دي پاو کم اته انچ ٹھیک شو کدا سی دا منګه چک کوم کم اس کم نیمه انچ او زیات نه زیات پاو کم انچ بدا دا غل نه زیات وی دا تقریبا پاو کم انچ زیات ته ده دینا مطلب دا سیدا پاو کم اته انچ او دا سیدا اته نیمه انچ دی خو په دې اثر نه پریوزی خیر تاسو به دا سی مطلب دا رچی چک کوي پاو کم اته انچ اول ته چې من کم سایز غوسته نو پاو کم اته انچ وز تاسو ته مختصر د دې سایزونه د آرام خول خیمه خو په دې طریقه باندې بیکټ کوي ٹھیک شو چې دا اوس مطلب پوکا ماته دی په دې کې بزو خیر بیا د کسٹمر پورم خبره ده خو تاسو به کم نارمل سایز شي وینې زب پاغي کې تاسو ته تقریبا نیم انچ فاصله پرې دم هغه کې به تاسو مطلب دا چې ښکته تبرکې دي شي زیات کمولې به شي او د اغې نه سیوا بیا به د کسٹمر باډه یا جسم پوری خبره وي چې هغه ته وګوره او هغه مناسب به کټ کوي نو هغه کې د 15 سایز د پاره بدا ځای د 15 انچ د کمیس پلانواله وی 15 انچ چې د کمیس پلانواله وی نو دا ځای د 15 انچو نه واخله د 15 انچو نه واخله تر شپږ
شپګو انچو پورې به دا ځای کټ کوي نارمل او د دې نه سوا او بلکې ماشومان لکه لږ دې نه تاسو سوا کټ کوي نو هم اثر پرې نه پرېوځي ځکه چې ډېر واړه وي پنځلس انچه چې د کمیس پلنوالی وي نو ماشوم وي نو هغه بیا کمیس خپل نه شي اچولی مثال یا خیر داسې کمیسونه اکثر لږ غټ واړه هم اچوي نو چې لږ غټ وي نو هغې له کپېټ راولی خیر دی خو چې ډېر ماشومان وي نو هغې له به طرفونه تنګ نه راولی ټیک شو ښه د شپاړس انچه دپاره به د پاوکم شپږو نه واخله د پاوکم شپږ انچو نه واخله تر پوان دی شپږو انچو پورې دغسې د اوولس انچو دپاره یعنی اوولس انچی چې د کمیس پلنوالی وي نو د هغې دپاره به د پوان دی شپږ انچی نه واخله تر پوکم اوو انچو پورې دغه رقم د اتلس انچی چې د کمیس پلنوالی وي نو د هغې دپاره د پوان دی د پوکم اوو انچو نه واخله تر پوان دی اوو انچو پورې نولس انچی چې د کمیس پلنوالی وي نو د هغې دپاره د پوان دی اوخ سوری لایټ چلا گیا یار بلی لاڑا مسئلہ جوڑا شو یا لائٹو لگا خیر زه بلی لاڑا نور ان شاء الله بیا را روانه ویډیو کې تاسو سره زه شیر کوم اوس ویډیو هم کافی بشه وی سلور پنځه منټه به وي نو دلته یو فیس هم موږ سره نشته ان شاء الله ځان خیال ساتي او پیج کم فالو کړی نه وي نو پیج فالو کړئ او ویډیو لازمی لایک کړئ او په دغه طریقه باندې نیمه نیمه انچه مطلب چې کمیس یو انچه سوا کیږي نو آرم خول سایز چې دی هغه به نیمه انچه سوا کوئ ما خو چې زه به دا ټول تاسو ته وښایم خو خیر بجلی لاړه دې ټایم کې او بیا انشاءالله که چېرته تاسو د دې نبره سایزونه بیس نبره سایزونه په یوټیوب چینل اف ای ټیلر باندې موجود دي که تاسو ګورئ نو د بیس نه تر تیس پورې د آرم خول سایز په دې طریقه باندې هغې باندې ما ډېره مخکې ویډیو جوړه کړله موجود ده ځان خیال ساتئ د الله په امان.